لکه خوشحال خان خټک ته یو ورځ یو ښځه راله ویل ته خو شاعر او د سر نه واله تر خپو پورې یو ځای به ما کې نه پرېږدي چې ته د شعر نه ونه باسې او صفت مې ونه کړي. هغې ویل ښه داسې ورته وکتل لګیا شو سترګې دې داسې دي غوږونه دې داسې دي ننګي دې داسې دي شونډې دې داسې دي غاښونه دې داسې دي سینه دې داسې ده ها ها چې نوم ته راغې نوم ته آخر کې ورته وایي چې د نامه نه ښکته حل ویلی نشمه د نامه نه ښکته حل ویلی نشم د نامه غوټی د ګل دی د ګلاب دې نوم کې که خیال وکئ څه شی غوټی غوندې دې نوم کې غوټی د نامه نه ښکته حل ویلی نشم حیا او د ادب او د احترام د وجې اگر چې اوس پاکستان کې خو د نامه نه ښکته حلونه شروع شو ستاسو خدای کور رانکه په دې پاکستان جوړولو ستاسو خدای بیړي غرقه که ستاسو خدای هلاک او تباه او برباد که. پرون یو سړی راغی مولانا صاحب زه تبلیغی مرکز ته کله کله ځم نو چې زه راوځم نو هغه اثر را باندې بیا نه په څه ګډو وډو سر شو نو ما ورته وایي چې تا نیت کې به څه فرقي ته په نیک نیت ورځه او دا وایه چې خدای زه د نفس اصلاح کوم ته بیا تماشه کوه چې په تا اثر کېږي که نه. ډېر خوشحال شو غریب او هسې ما سوچ وکړو چې دا اوس دړه نه دا پوښتنه د ما نه کوي. نو عزیزانو دا ځان قدرې چې دې وخت کې تاسو بچ کوئ دغه هم توره ده بچي بچ کوئ زمونږ بچي تباه کېږي لګیا دي د مولیانو بچي تباه دي د پیرانو بچي تباه دي د میاګانو بچي تباه دي د سیدانو بچي تباه دي د شیخانو بچي تباه دي د اجیانو بچي تباه دي غرق دي غږ نشي کولی پخوا به جینکۍ مټیزېدې اوس کالک ته زو غږ کې د سور بچی هغه مټیزېږي دا داسې ذلیل قوم او وایې وقتن فوقتن خدای کم سړی چې واګې وشلی او د دین نه باغي شي د سپي په مرګ مري مري که نه مري د سپي غوندې مردار پروتي او د سپي په مرګ مري مونږ ته به مرګ هم د سپي نصیب کېږي د سړیتوب مرګ به مونږ ته نه نصیب کېږي مونږ به د سپو په مرګ سهار رانه یو هلک تپوس وکړی چې زه تماچې جوړوم هلته استاد راته وی چې دا ګټه حرامه ده مال هغه استاد دی چې کوم د امام دی د هغه علاقې خلک پوډر خرڅوي چرس خرڅوي افیم خرڅوي غلې کوي ډاکې کوي اجرتي قتلونه کوي نو استاد ته وایي چې ته څه قلبې کې دغه خوراک ورته کې خدای دې خانه خراب کړي نو مونږ د مردار خورو امامان یو زمونږ ټول خوراک مردار دی زه اوس ویلی شم چې دې جومات ته هلکه دا روټۍ دې راوړې ده دا دې په حلاله ګټلې که په حرامه دا ویلی شم خو چې راوړي بس پلته یې ورته وویل چې زه په تندر دې ولګي اوس څه چل کې نو عزیزانو خفه نشئ که تاسو جهنم ته ځئ نو مونږ به هم سرداران یو زه دا ویلی شم په هدیره چې دا پلیت د جنازه زه نه کوم د ژوند ما ته معلوم دی د دې حرامي نکاح زه نه تړم د زندگی ما ته معلومه ده دا مونږ ویلی شو نو په وطن چې د ګنګۍ سیلاب راشي د ګنګۍ سیلاب نه جماعت هم نه بچ کیږي او نه تی ملا بچ کیږي او نه تی پیر صاحب بچ کیږي پیر صاحب په خلوت کې ناست دی او لوی واسکټ یې اچولی
پیر صاحب دوا نه به مې نه وباس او د غلا پیسې ولا ورکړي او ورته لاس اوچت کړي چې خدای دې د خنزیر بچی نورم لوی غلط بچ کېږي نه. لاړ هغه خلق لاړ. اوس مولانا احمد علي لاهوري رحمت الله علیه غوندې به څوک چرته پیدا کړي؟ جنازو سره به نتلو بالکل نه. طالبانو ورته حضرت ولي ویل زه چې روان شم جنازې سره مړي ته وګورم نو ایمان ور سره نه بې ایمانه رواني ما ته کشف وشي د هغه د جنازې نو دغه سره ایمان نه نو زه د بې ایمانه جنازې له نه ځم. اوس حضرت لاهوري به کوم ځای نه پیدا کړ؟ مونږ خو په 2 او په 5 روپۍ د 8 واړو جنتو ټیکټ ورکوو. نو عزیزانو عرض میں داو چې سبحانک اللهم یو سبحان بس که د دې په وزن پوه شوي سبحانک د دې په وزن پوه شوي په خدای قسم چې جبه بم بله خبره بیا ونه کړي